के लिए सितारे यूं तो अजल से बटके से बटके इनके नात वगैरह आप सुनते रहते हैं, इसलिए हमने इन्हें जहमत दी। जनाब स्पीकर साहब बलूचिस्तान असेंबली का हम नहायत ही शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने इस प्रदेश में रहने वालों के लिए अपने कीमती वक्त में से कुछ वक्त निकाल के इन लोगों के साथ मिलने का और इनके साथ मिल बैठने का फैसला किया। और इन यूएई में रहने वाले और खुसूसन दुबई में रहने वालों की दावत पर वो आए यहाँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سر ټول لمر خو زه په اردو کې د صافیان لپاره یو خبره وکم، بیا به موږ ورته په خپله ژبه سره وژغور. میں میڈیا کې جتنے دوست آئے ہوئے یا مختلف ایجنسیوں سے، میں ان سب کا مشکور ہوں کہ وہ ہمارے پروگرام اور ہمارے علاقے کے لوگوں کو پبلسٹی کرنے کے لیے یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، اور خاص کر میں جمعہ خان اور کے ساتھ جنہوں نے کام کیا اور اتنے سارے لوگوں کو اکٹھا کیا، میں ان کا بھی شکر ادا کرتا ہوں. دراصل یہ کوئی سیاسی پروگرام نہیں ہے، میرے علاقے کے لوگ ہیں، میرے رشتہ دار ہیں، میرے عزیز ہیں، ان سے ملنے کے لیے میں آیا ہوں. چونکہ وقت کم تھا، پردم میں سب سے نہیں مل سکا،
तो इनको तकलीफ दिया गया और सबको इकट्ठे हमने इनको जाए, इस वजह से मैं यहाँ आया हूँ। बाकी बात मैं पश्तो में करूँगा अगर आप लोग इजाजत देंगे। इजाजत है? तरटूल अवल मुड़ होता है कबायली खा लगी कोई इशारो और को मिसालो बजला पोको मजलस कम दी सर खलास चूर ते मावस ती दाश खबर बम लखलो न वजी शो होता है तब हालात खराब हो जी जम डेर पर कंट्रोल द दरी उरी सरा गलम दरा तक मकसद मदाऊ चि दजो د خپل یار کې ما د کلی کلی دوره کړې ده نو یو وخت دا چوت راول و ده چې زما د الکې خود درې څلور زر انسانان په خلیج کې دي د دغو حالاتې زندگی په کوم حالات کې دوی هلته وخت رہی نو دا هم یو زما یو قسم د الکې دوره ده نو په دغ نیت راغلی وم تر ټولو اول خو هم دا نوې ضلعه مبارک سه ورسره ورسره ستاسې به په دغه کې سوچ بند وي زما درې څلور شوي دي د یو چام ډوډۍ ما نه ده خوړلې ولې چې ما ته زموږ د علاقې مراڼي عارفال او دا قومونه ټول معلوم دي چې دا ډېر ښاغلي خلک دي تجربه ما دا وه چې یو وخت کې په دوره زه روان وم او د یو چا د ډوډۍ انتظام څه ولي خو موږ ته داسې واقعه راپېښه شوه چې ډوډۍ موږ کینسلوله دغه دغه ډېر لوی مجلس جوړ شو توپک شو دمکیانې شوې چې اچاغ انتظام ورکړی وو هغه غریب کور له وراغو هغه له شپې ماله راغی نو زه مجبور شوم هغه ډوډۍ له بېرته وراغم نو له دغې وجې دلته د ګډو ډوډۍ ما خوړی نه شوه نو فیصله مې دا وکړه چې ډوډۍ به د چا هم نه خورم ولې دلته دوی نقل کوي په دا کمرې کښېږدئ ول د اوښ مالک مړ کېده نو بیا دا اوښ راوژغول یو مثال دی پیتاوي ولې زه خواسې مرم یو ورځ به مې ډېر بوج در باندې اچولی وي وژی کړی به مې تژی کړی به مې پرې ګزدانو کې به مې چلولی اوس بیا هم ستا مالک یم مرم خداک را بخښلی وه نو اوښ هم ورته وویل چې نور به ټول حق در بخښلی دی خو یو حق نه در بخښم هغه ول کوم حق ول یو ورځ د خره له شاره خوا تړلی وم نو ما ویل داسې نه چې له دغه مړۍ دغه جوړ شي نور به هر څه دوی راوبخښي کېدی شي دا راته وایي چې په پلانې ورځ زما مړۍ را ایله کړې وه د پلانې غذا وخوړه د پلانې غذا را ایله کړې وه پر دغه بنیاد باندې ما د هېچا هم مړۍ نه ده خوړلې. عزیزانو اصلي خبره دا ده سیاست نه دی سیاسي مجلس نه دی هم د ژوب اوله به خبرو سره کوو زموږ او ستایې له داسې علاقې سره تعلق دی د کونډې زوی وو ډېر ناسالی وو نوم یې کوت پازنې نو دی خو یو زوی بیا ناسالی ډېر وو نو دا مور سی بار وخت شنس ولې یا الله نه له کوته سر کوت کږي نه بې کوته کوت کږي نو تاسې به هم دغه یاسې چې نه له ژوبه سره کږي نه بې ژوبه کږي الله کې تاسې په داسې وطن کې وخت راواستئ چې ما دا درې ورځې هره ګلۍ هره علاقه وکتله و تاسې زما سلام دی چې په داسې علاقه کې وخت راوي او کورونه مې ایله کړي دي مسافرۍ کوي بیا هم چې ته یې هلته راستئ نه هم خپل خوی ایله کړي دي نو خپل رواج له کړی دی هغه خپل سپری ډبري هغه خپل وطن هغه کتا شر څه غټي ستاسې په وجه باندې هلته موږ خوشاله یو تیر خپل په ماړه خو کې موږ یو پروګرام وکولی ستاسې په غیر موجود کې اری کټ سو دي تاسې بیا کتلې سي چې د ګړ جو خلک